الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له وحده لا شريك له ولا ضد له ولا ند له وحده لا شريك له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وحبيب ربنا وشفيعنا وسيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب آمنت بالله صدق الله العظيم درود شريف اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على عزيزانو قرآن یوا پیشبها خزانه دا او یو عظیم جوهر دے مسلمانان
اجمالی طور باندې په دې خبره باندې خبر دي او پوی دي کته یو عام سړي سره هم خبرې کوي کده هرې یوې ډلې یو مولا سره هم خبرې کوي چې ورته د قرآن خبره وکړي نو تاله به هغه وایي چې بالکل قرآن یوه عظیمه خزانه ده د مسلمانانو هیڅ یو ګوند او ډله او ګروپ داسې نشته چې هغه د قرآن په قدر و قیمت کې تا سره اختلاف وکړي د یو سړي یا د یوې ډلې که تا سره بیخي نه لګي د دوو سړو یا د دوو ډلو به په خپل مابین کې خفګانونه هم وي اختلافات به هم وي خو په دې خبره به د هر مسلمان اتفاق وي او ده چې قرآن ډېر عظیم کتاب ده قرآن یو عظیمه خزانه ده قرآن یو بے مثل کتاب ده د قرآن مثال د کائنات ټول مخلوق کرا جمع شي فَأْتُوا بِسُورَةٍ اللہ دا سورتن دا تنوین دا تنکیر دا پارا ذکر کرے چه تاسو یو وڑو کے غنی سورت پیدا کے وَدْعُوا شُهَدَاءَكُمْ مِن دُونِ اللَّهِ ټول کائنات کی چه څومره پیوڑی پوئی سمجھدار خلق دی علماء صلحاء ټول راجمع کے د قرآن مثل یو صورت یو آیت جوڑ کے اللہ فرمائی فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا اللہ جل جلالہ چون کے دا تمام کائنات دا مخلوق نا خبردار ذات دے اللہ یودا سے ذات دے چاہتا دخل کو نہ دے امتحان اغسطلو ضرورت نشتا اللہ کا دا مخلوق نہ امتحان اخلی دے اتمام حجت پتور باندی اخلی کنی پروردگار عالم تا بغیر دا امتحان دا پتلا چه دا سڑے نیک دے او دا بد دے دا عمل کولو والا دے دا بد دے دا جنت والا دے او دا جہنم والا دے دا روح کرنو والا دے او دا دورانو کرنو والا دے اللہ جل جلالہ تا تمام کائنات انسانانو آغا طاقت و قدرت معلوم دے نو اللہ جل جلالہ چکلا دو قرآن کریم متعلق خلقنا مطالبہ کئی فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُمْ اے خلق تاسو دو قرآن کریم دو یو وڑو صورت مقابلہ ہوکے یوازے تاسو ہم مکوے بلکہ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُمْ سب تمام معبودان باطلہ کو بلا لیجئے تمام علماء رہو گوڑے تمام دانشور ہم رو لٹائے اللہ فرمائی فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا کچر تاسو داکار نشے کولے وَلَن تَفْعَلُوا اللہ فرمائی چھے ہرگز یہ کولے نشے فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين اللہ فرمائی چھے کلا مقابلہ نشے
زماد کتاب پشانی او صورت نشے جوڑولے نو بیا میرا بانیو کا فتقوا النار بیا دور نو یرے گا اللتی حغور نو یرے گا داسی ورد اللہ فرمائے فتقوا النار اللتی وقودها الناس والحجارہ آگے کے سوزی دلو والا دا انسانان دی او دا کانی دی چی چانا خلق بوتان جوڑی چانا خلق چاہتا عبادت گئی چوک معبود گنی یر جی دا خواہ کانے رے یر جی دا دا بزرگانو دا قبر کانے رے یر جی دا دیر مبارک کانے رے اللہ فرمائی چی آگا کانی چی خلق عبادت گئی آگا بوتان چی خلق عبادت گئی آگا مخلوقات چی دا غیر اللہ عبادت کوي غیر اللہ کی کرشمی منی اللہ فرمائی آگا دا غور ایندن دے اے خلق تاسو مقابلہ نشے کولے نو بیا تاسو رب العالمین نہ ہوئے گے ور نہ ہوئے گے ما خبرہ کولا طول دنیا پا دے خبرہ باندے آگاہ دا دے باندے متفق دا دے باندے جوڑ دا پا دے خبرہ دا طول خلق و اتفاق دے چه قرآن نہ حجت کتاب دامنی ہر سڑے وئی ہر سڑے پا جب باندے دا خبر منی لیکن دننا زڑکے پا دے غور نرے کڑے قرآن دا ہم دے خبرے دا پارا راگلے دے قرآن وئی حالا بلاغ للناس اے خلقا ستاسو دا پویا ولو دا پارا ستاسو دوازو نصیحت دا پارا لارے سے لگا ولو دا پارا تیارو میٹھا ولو دا پارا نیلی لارے مندلو دا پارا ور نازان بچ گولو دا پارا رب دار سے دلو دا پارا آغا وازو آغا نصیحت چتا سولا دی پیرو خبر لکم شے ضروری دے اللہ فرمائی آغا نصیحت آغا واز آغا کتاب آغا کل لارا صرف اور صرف سے شیدہ قرآن دے دا سے مثال دے لکیو سڑے دا منی چی زمند کلی فلانے کاکا سے دیر لوی ڈاکٹر دے دا دیر سمجھدار ڈاکٹر دے دا خط طبیب دے دے نزیاد سوک پا بیمارے باندی نپوئی گی دے نخکل علاج سوک نشی کولے دے نا خیست تشخیص دا بیمارے نشی کولے طول کلے داوائی خزے ہم صفتو نہ کئی نرے ہم صفتو نہ کئی خوچ کلا بیمار شی آغا ڈاکٹر لنورزی بل ڈاکٹر لزی کلا چی بیمار شی بل معالج نہ علاج کئی بل چانا علاج کئی نو پا ایمان ہوایا دا دے ڈاکٹر پا دی کلی کی موجودگی سے فائدہ کئی پوئی شویب زمان پا دی خبر یرا چی چوک پوئی ویلا سپورتا که چیزا پوئی شن چی دا پوئی تون کلے صفت کوي چې فلانے ڈاکٹر دے کولے علاج کئی دیر بہترین معالج و طبیب دے خو پا وقت بیمارے کی آغلا علاج لا نورسی کلا بیمار شید آغا تشخیص کولو دا پارا تیار نرے یا آغا ڈاکٹر چه دا ٹول کلے صفت کوي آغا ڈاکٹر ورطا ہوائی چه رجستا فلانے بیماری دا او کلی نبار یو بل تتو پتو سڑے ورطا ہوائی چه نانستا دا بیماری دا دے آغا دا تتو پتو سڑی منی او دا دے معالج او دا دے اخیار طبیب نمانی نکو ایمان ہوایا دا سڑے اخیار دے او کا کمقل رشتیا ہوا ہے اخیار دے کا کاما خل ٹول کلے صفت کوي چھے آلہ ڈاکٹر دے خو مرض کے پر لگ رجوع نہ کئی تشخیص کے حد طرف تا رجوع نہ کئی یا کا رجوع ہو کی آغا ڈاکٹر ہوتا ہوئی چھے نجی تا ہیڈرلین شربت اس کا او پینا ڈال گلے درے ٹیمہ اخرا اللہ بدی جوڑ کی بلیو سڑے ورطا ہوئی چھے نا جناب
ډسپورین ګولونه علاوه چې تیر نشي د دغه بل سړي خبره مني ډسپورین ګولې اچوي ادب ډاکټر خبره ډسپورین او پیناډال هډرالین او پیناډال له ګوتې نه وروړي نو په ایمان ووایه یوازې د دې ډاکټر په تعریفونو به دا سړی جوړ شي ډېر تعریف یو کی سخت بیمار دی ډېره سخته تبه ده سخت تبعیدا سخت مرض پہ راغلے دے تسبیر آغستی زمان دا کلی دیر آلا ڈاکٹر دے تسبو سروی زمان دا کلی دیر اوچت ڈاکٹر دے اگا دیر بہترین طبیب دے اگا دیر خیستا ڈاکٹر دے دیر کولے معالج دے دی تسبو باندی کا 500 وزن دے ہوئی چاہ ڈاکٹر خر ڈاکٹر دے بجوڑ شی حالکہ رشتہ ہوا بڑا چی زرزل ہوئی بے خجوڑی دی کیا وہ کبھی 5,000 زلہ ہوئی نجوڑی مسلمانانو دا دقا کمقلو مثالو دا مسلمانانو مثال اندر ہے ہر یہ مسلمان تا دے چھدا ہوئے یہ جی پا تمام کائنات کے اوچت کتاب کمیو دے وہی با قرآن کل معالج دا روحانی امراض دا پارا یہ جی زمن کلی کے بیماری آنی دی سب بیماری دے رہے ایرجی اللہ کان چی دی دا دیر شرارتیان دی ایرجی دا دا مور اپلار خبرن منی ایرجی مور اپلار چی دی دا دیر ظالمان دی اولاد سر ظلم کئی ایرجی خواندان چی دی دا خزو سر ظلمون کئی دا خزو حقوق نادا کئی ایرجی خز دیر بیماری دی اگا دا خواند عدب نکئی ایرجی دا خواند قدر و عزت نکئی ایرجی محلکے مقتدیان دیر سرکش دی دے امام صاحب احترام نکئی ایرجی امام صاحب دیر نسڑے دے ایرجی دا مقتدیانو خیال نساتی خلق باندی دین نزدکئی ایرجی زمنکلی کی دیر بیمارے دی خلق بابا گانو نا وقت کئی غیر اللہ تا سجدے لگئی قبرنو نتاوے گی اللہ پزے باندے غیر اللہ تا چگی وحی ایرجی اللہ پزے باندے مخلوق نا دعا گانے غاڑی ایرجی زمنکلی کی مزدورانو کی بیماری دا آغا چی کلا مزدوری کئی مزدورے کی خیانت کئی امانت دارے سرکار نکئی ایرجی مالکانو کی بیماری دا آغا کو مزدورانو لپٹے باندی مزدوری نور کئی ایرجی نوجوانانو کی کمیرے اگوی خلی گیری نپریگ دی ٹولو خریلی دی ایرجی ویختانی ہم انگریزی دی ایرجی دمشانو قدر ہم نکئی آلہ کتاب کم دے ورطوایا وہی با قرآن دے پولو مرزنو علاج چشی کے دے در توئی بچے قرآن خوچے ورطوائی چے رازہ کا نشی ہم دے ڈاکٹر نبا علاج ہوکو بیتی کو علاج چشی کے کو یہ جی قرآن بہترین کتاب دے دے تمام مرزنو شفا پکیرا مانا مخی حضرت مولانا خیر اللہ دامت برکاتہم و فرمائل آغا قرآن کریم آیت و فرمائلو اللہ فرمائی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تا اے پیغمبرہ معاشرہ کی دے بیماری آنے دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ سننے ولی خدای نقواری الہ العالمین زما امت بیمار دے پروردگار عالمہ زما قوم بیمار دے دا شرک بیماران دی الہ العالمین بدعات و بیماران دی اے اللہ زما قوم کے بدکاری دا زما قوم کے زنا دا اے اللہ زما قوم کے شراب خوری دا اے اللہ زما قوم کے بدے و دشمنے دی اے اللہ زما قوم کے خزد خاوندہ دبن کئی اے اللہ زما قوم کے خاوندان دا خزو حقوق نادا کئی مور پلار دا والد دا اولاد حقوق نادا کئی اولاد دا مور پلار حقوق نادا کئی اے اللہ زما پا قوم کے بدبود پرستی دا اے اللہ زما پا قوم کے دشمنیانی دی یا اللہ زما پا قوم کے نفرتون دی محبتون نشتا اللہ تسوال کی اے اللہ زما امت اے اللہ دا حجاز مکہ پروردگار عالم دا شرک نہ ڈکرا اے اللہ بدعاتو نہ ڈکرا اے اللہ دا قتلونو نہ ڈکرا دشمنیو بدیو نہ ڈکرا اے اللہ دیری تیریری اے اللہ دیر گناہو نری اے اللہ دیری بیماریانی اللہ فرمائی اے پیغمبر آؤ ما تعالی داسی کتاب در نازل کڑے کتاب
अंज़लनाहु इलैक। सूरत इब्राहीम के अल्लाह फरमाए माँ दासी किताब नाजिल करे वले तो सिर्फ और सिर्फ माँ का सवाल कवाए पैगंबरा मादा इलाज ताला दर ले गले माँ ताला कुरान दर ले गले ए अल्लाह बिस्शे हो कमा अल्लाह फरमाई ले तुखरिजन नासा मिनज़्ज़ुलुमाति इलन-नूर। ए पैगंबरा ताड़े बीमारियां निश्मार करे तावे नफरतुनरी तावे कत्लुनरी तावे दा जंगुनरी तावे शिरकियाती तावे द गैरुल्लाह अडे आबादी दा ला अडचे दा ला कोचे दे गैर आबाद दे ए पैगंबरा दा तमाम त्यारो दलरे कवलो द पारा माच शे दर ले गले कुरान जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाशा कुरान सर दहागे इलाज होश साहबाए किराम दो कुरान तर्जमा दकड़ा टोल साहबाए किराम अरबियान नो आगे के आजम हुमु आगे के द फारस वाला हुमु आगे के द रूम वाला हुमु आगे के द ईरान वाला हुमु दाहुई जबा अरबी नवा कुरान यो द पैगंबर नजदक और ब्याए कुरान जान के आमली को अमल पे अलग है चीज दे के कानून दे चतसो पूरे कानून बांधे जान कोई करे नहीं अमल पे कवले पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह तस्वाल कड़ीर बीमारी दी अल्लाह जमा उम्मत के कौम की पे अल्लाह तो फरमाया छी तमाम त्यारों नबा दी किताब पर जरिया बानिस्ता उम्मत रउसी ओ मंगोली दल तारीख पर दे गवाह है मुतवातिर खबर दे खबर मुतवातिर के दे केज़ब है से इहतिमाल नहीं खबर मुतवातिर दे तारीख गवाह दे कि पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुआशरीन आला मुआशरा पदे तमाम कायनात के बला सशी सरा जोड़ा शुआ दे कुरान अबू आवाज दानवी छ कुरान आला किताब दे कुरान उचत किताब दे कुरान डेर लोय जवाहर दे आवाज दानवी मादर तवे कली की लोय डॉक्टर दे टोल वरदी सिफतु न कवा वो डॉक्टर ला छ वर्गले नवी इलाज देते न कड़े न दे और दाग पर इलाज दे अमल कड़े न दे तब बदिलंड शी अलग खबर में पोएगे मंगूर और दो कुरान सिफतु न हो दो कुरान दा से चिरावा कौदा से कना कौ वली कौ जका चोई आला किताब दे चशेरे आला किताब दे जके खोलो चोई चुचत किताब दे हो बेईमान हो चरता मोदा किताब दे डॉक्टर ने चरता नास क्यों बला खबर को डॉक्टर दे वर्गले रुजू कई बीमारी कली के दे डॉक्टर दे खौचत डॉक्टर दे मनी हो चोचत दे और तो बीमार शवे डॉक्टर ला वर्गले क्लिनिक ता वर्गले खो सिर्फ दुमरा खबराना चित्त पुख्तुनी और डॉक्टर दे अरबे दे या अंग्रेज दे या हगा फारसी बांधे और तदा हगा पजबा न पोएगी हगा स्ता पजबा बांधे न पोएगी अगर डॉक्टर ताला वगिंटा परेज पाल परेज बयान कर और तोर बांधे पोए नशवी ब्याह जुड़ेगी क्या अलग रिश्ता हुआ मड़ा को जवाब रखे जुड़ेगी तस्बीह करो आखिरी यो 500 जला वर बांधे हुआ है आगा डॉक्टर चिताला कम पालो परेज दरकड़े आगा दे रटक वो आगा पालो परेज टोला और तस्बो आई भी जुड़ेगी क्या मुसलमान दर से ज़बाने यारे मन तुर्की स्वली तुर्की न मैदानम ज़बाने तुर्की स्तवले तुर्की न मैदानम इलाही भी आयत ज़बान दर्द हाने मन ज़माद यार जबा
ترکی دا پروردگار عالم آزب و ترکی باندے نپوئیگما نو کلا چھے ڈاکٹر تکینے اور ڈاکٹر پا جواب باندے نپوئیگی پا ایمان وایا دے علاج بطالہ سا فائدہ ہوشی مسلمان درسی کھانا صحابہ دی ڈاکٹر تکیری اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام را کتاب انزلناه الیک لتخرج الناس من الظلمات الى النور باذن ربهم یا شکر دے تو ہر سارے وسی پارا ہوئے سپکی ہوئی اللہ اندہ پتہ پڑا تھا نشتے یہ چیز پوسی پاری تلاوت میں چینیوی کڑے کورنا نراو زمان علاقہ دوسی پارے خبر دے اللہ سر کڑی دی دوسی پارے لسیا شلیا سر رکو خبر دے اللہ سر اکڑے باہر رہو آتے خزر در توئی چی اللہ در تسوئے نا دا پتہ ہوا دا کرتشتا اور سر ہو بگے دا بچے در توئی چی اللہ چوئے یرے جی ماتا پتہ نشتا محلے ولوئی اللہ چوئے یرے جی ماتا پتہ نشتا کری ولوئی چی اللہ چوئے یرے جی ماتا پتہ نشتا یرے انشاءاللہ چی قرآن ختم ہوما دنیا با بس ٹپر کی اللہ کا اشتیاو آئے اے خلقہ یاد وساتے اس میں دے جمعے پا بیان کی ہمداویلی دل کے پپولے چل اٹھے سینے کے داغ سے دل کے پپولے چل اٹھے سینے کے داغ سے اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے اے خلقہ دا قوم و دا امت صرف اور صرف ملیان و دلاسة تباہ و برباد دے ملیان شپورس دی رئی صرف بلے تنخواتا چل دے یر جی زمان میاشت پورا کی گی یر زمان شپیک میاشتی پورا شوی فصل وقت پورا شو یر جی رمضان ختم شد سلسائی وقرا گئے بس ملا سڑے دا غم نکئی چی دا قوم کم طرف تروان دے خلق توئی چی یو سپارا ہوئے دمرا ثواب دے دو سپارے ہوئے دمرا ثواب دے دری سپارے ہوئے دمرا ثواب دے ودا اللہ بندہ ودا اللہ بندہ مالا یو صحابی ہو خایا چاگد قرآن دا ترجمے نا خبر نہ ہو یو anyone تمرا صحابی رتا ہو خایا چه وی چه ارجی آغا خو دا سر قرآن ترجمے نا آمیو فارسی بان صحابہ پکیو آگے کے فارس والا ہو آگے کے دشام والا ہو آگے کے عرب آگے کے عجم یو دا سے خایا چه دا قرآن ترجمے نا یعنی قرآن نا خبر نوی وہی منز دا اللہ سر خبری تبلیغیان وہی چیشے وہی تبلیغیان علماء کرام فرمائے منز اللہ سر خبری کل خبر دا الحمدللہ و ایمان و ادا خبری تفیدہ کئی چی پہ نپوئی اللہ کا جواب خورا کوئے کنے ولی معاشرہ نے جوڑے گی ولید جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معاشرہ کی زوید پلار عدب کولو ولی خجد خوان خیال ساتلو ولی محلکی یو بلورنو ولی بدینوی ولی محبتنو ولی نفرتنو ولی یو بلسرخ تعلقو نن اللہ مغا قرآن ہمشتا مسلمانان ہمشتا اسلام ہمشتا و ایمان وایا حقا معاشرہ کی حقا مینا محبت و ایمان شتا جواب راکشتا ولی وجہ صدا یا خوایا چھ رب العالمین قدرت کم شعر یا یازو باللہ نقل کفر نباشل یا ہوایا چھ قرآن اثر وطلے یا ہوایا چھ ایمان زور شعر یا ہوایا چھ عقیدہ زڑا شعر نانا داب منی ہر چشت دی اللہ اشتر قدرت نشتا قرآن حق سے بابرکت کتاب دے زمانگا قرآن سر تعلق منگا اللہ سر خبری کرو خود اللہ پا خبر جان نپویو صحابہ کرامو یو مانز سر لوئے مطالبے اللہ حل کولی ولی آگوی بچی کلمونز کولو اللہ تباود ریدل آگوی بویچی الحمدللہ رب العالمین الفاظ نوی اللہ اکبر اے خلقو ملیان دا ناسی خبرونا جان شغوری ملیان ہوئی چی که داسی خبرو کو
چې هغه د دې ټول امت د دې خبرو نه خلاف وي بیا به خلک وایي چې دا څه ورته به ورته وایي بس دا ټوله دنیا چې په کم طرف روانه ده مولیان وایي چې که دا جهنم ته روان وي خو چې ټول روان دي همدا خلا پوښتنه کوم تاسو مفتیانې زه سایل یم علما هم ناست دي مونځ کوم الله اکبر تاسو په ایمان ووایئ الله وایي مانځه کې قرآن وایا بغیر د قرآن نه مونځ کېږي هلکه څوک مفتي شته بغیر د قرآن نه مونځ کېږي چړو پکې قرآن نه مخکې نه وروستو نه آګې نه پیچې نه هېڅکله قرآن پکې نشي ویلی داسې مونځ کېږي هلکه شک دی د خلکو کېږي زه اوس مونځ کوم الله اکبر ټول صفتونه د خدای توب الله لري چې هغه پالونکی د ټول عالم دی رحمان دی او رحیم دی مالک د ورځې د قیامت دی اے الله خاص تا عبادت کوو اے الله خاص تا نه مدد غواړو اے الله وښایې موږ ته لار رانیغه مونږ مې کېږي نه مولیانو نه پوښتنه وکړې کېږي ولې مې کېږي ځکه چې ما معنا وویله الفاظ مې ونه وي همداسې یو سړی مونځ کوي الفاظ وایي معنا ورسره نشته دا هم قرآن نه دی د فقه حنفي ټولو نه مستندترین کتاب د اصول فقه حسامی معنامی زمانگا د امام ابو حنیفه رحمه الله اصول فقه کتابونو لیکلي القرآن اسم للنظم والمعنى جميعا غیر چاپیر علما ناستی که دوانو پانی ننیوی القرآن اسم للنظم والمعنى جميعا طول اصول فقه علماء د تمام احناف علماء د تمام امت علماء په دې باندې متفق دي چې قرآن معنا او الفاظ دواړو ته وایي قرآن څه شي ته وایي یوازې الفاظو ته قرآن نه وایي یوازې معنی ته هم قرآن نه وایي اے مسلمانات ته همیشه الفاظ وایي معنا در سره نشته ته په مانځه کې هم الفاظ وایي معنا در سره نشته د رب العالمین د کتاب معنی نه دي ذهن خالی دی قرآن کې درته راځي وبالوالدین احسانا درته تلاوت کوي مخې ته د قرآن پروت دی ټول ورځ وایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم وبالوالدین احسانا مخامخ دی پلار دی هغه ته به ډېره دی وایي جګړه دی دا ورسره دلته یې وایي هلته یې نه مني ولې په معنی یې نه پوهېږي وعاشروهن بالمعروف قرآن دې راغستی دی کور کې د بالغ باندې قرآن یې خیری ښځه درته سر ته ولاړه ده ښځه درته وایي چې خاونده پلانې شی تمام شوی یا زما د رشته دارو پلانې خابره ده دومره روپۍ ورته لګي یا چرګه چرګوړی لګي یا فلانې سامان لګي ته وایي چې وعاشروهن بالمعروف وغړېږه مخې نه مې ډېره وړه څه سهار نه داسې داسې کوي دلته وایي وعاشروهن بالمعروف او دلته مخامخ ښځې سره سپکې سپورې وایي قرآن کې وعاشروهن بالمعروف معنی دا ده چې ښځې سره داسې په ښې طریقې وخت تېروه چې کومه معروفه د اسلام طریقه ده او تا ښځې سره جګړه ده ولې قرآن وایي او نه یې منې ځکه چې پرې پوهېږي نو ماشورونه عزیزانو دا مطالبه تاسو نه وکړه چې ستاسو د رب باندې قسم وي که چېرې یو سړی وایي چې یاره جي زمونږ کلي کې فلانی ډېر لوی ډاکټر دی ښه صفتونه یې کوي خو چې هغه ډاکټر له ورځي نه علاج فایده کوي او که علاج باندې هغه له ورشي او د هغه په خبرو نه پوهېږي فایده کوي دغسې ټول امت وایي چې قرآن ډېر اعلی کتاب دی ډېر اوچت کتاب دی خو بیا کله چې د بیمارۍ علاج کوي بیا یې پیرانو نه کوي یاره جي بس ما کې دا پلانې بیماري ده پیر صاحب له ورځي و هغه له د خپلې خبرې ذکر کوي یاره جي تصوف سره اصلاح کېږي نه قرآن سره اصلاح کېږي د پیغمبر په زمانه کې پیران نه و نه پکې تصوف و قرآن و پیغمبر علیه الصلاة والسلام تزکیه په قرآن کړې ده قرآن به بیانولو خلکو به اورېده زده کولو به اے د مسلمانانو معاشرې والا یاد وساتئ
ګنټو ګنټو باندې د بیانونو ضرورت نشتا اوږدو خبرو ضرورت نشتا حقې خبرې ټوس خبرې رښتیا خبرې لنډې وي او هغه اورېدل غواړي او منل غواړي دا قرآن اعلی کتاب دی دې نه اوچت بل کتاب څوک کچرې دې کتاب نه اوچت بل کتاب ګڼي هم کافر دی کچرې ګماني وي هم کافر دی که شکي وي هم څه شک پاکستاني خبره کی نو چې کله دا اعلی کتاب دی نو دا ګوره تمامو روحاني امراضو د شرکیاتو د بدعاتو کورونو کې د جګړو محلو کې د جګړو رشتہ دارانو کې د جګړو هغوی مابین کې د معاملاتو محله کې یو بل سره د وخت تېرولو تمام علاجونه د قرآن کې موجود دي تبا معاشره کې څنګه وخت تېروي تبا کور کې څنګه زندگی تېروي ښځه به د خاوند کم حقوق مني خاوند به د ښځې کم حقوق مني اولاد باندې څه حقوق دي مور پلار باندې څه حقوق دي امام صاحب باندې د مقتدیانو کم حق دی مقتدیانو باندې د امام صاحب کم حق دی د مېلمه کم حق دی د کلیوالو کم حق دی د استاد څه حق دی د شاګردانو څه حق دی د ښکلي ماشومانو د نوجوانانو څه حق دی او د دې بوډاګانو څه حق دی دوی ته کم مقام ملاوېدل پکار دی د خور د لور کم حقوق دي ښځې له چې واده کوو ښځې له مېړه کوو خاوند وله کوو د ښځې څومره پورې واک و اختیار دی هلک له واده کوو د هلک څومره واک و اختیار دی دا ټول علاجونه څه شي کړي ومون قرآن نه وایي بس صرف ترجمه نه کوو الفاظ یې وایو القرآن اسم للنظم والمعنى جميعا زمونږ معنی سره نه لګي قرآن الله سره خبرې مونږ الله سره خبرې پیغمبر علیه الصلاة والسلام با وی مانځه کې داسې قرأت وي که شاته چا ورپسې حروف شمارلی نو شمارېدل به دا دومره ورو ورو یې ولې وي د هغه په معنی یې سوچ کولو الحمد لله رب العالمین چې زه څه وایم دې کې معنی رب څه مطالبه کوي دا ذکر ثواب دی خلکو یې د ذکر ډېر ثواب ذکر څه ته وایي سبحان الله نه الحمدلله نه دوکه مه کوئ عوامه دوکه کوئ دې ذکر نه وایي دا ذکر الفاظ دي ذکر دې نه هله جوړېږي چې دې کې کومه عقیده او معنی پرته ده هغې باندې ته پوهېږې او هغه ته ذهن کې راولې سبحان الله ذهن کې دې دا شی راشي چې پاک دې پروردګار عالم د تمامو عیبونو نه څومره مخلوقات چې الله دپاره څه بیانوي دا بې طریقې خبرې بیانوي یاره فلني له برخه ورکړې ده فلني له دا کمال ورکړی فلنی د برخې والا ګرځولی دی ای الله ته د دې ټولو خبرو نه پاک یې هېڅ چا له دې برخه نه ده ورکړې ای الله ته سبحان یې ای الله ته پاک یې د عیبونو نه پاک د برخو نه پاک د شریکونو نه پاک کله دې چې سبحان الله سره دا معنی په سکرین راتله نو بیا داسې کوي که دا معنی دې ورسره راتله دا تش الفاظ دي لا اله الا الله یره چې دا ذکر دی نه دا عمره پورې تش الفاظ دي چې کله لا اله الا الله سره سکرین کې ستا معنی راتله پس د هغې نه بیا دا ذکر دی او نصیحت دی که نه ذکر دی او نه نصیحت بس وایئ وختي ما جمعه کې یوه خبره وکړه بعضې کسان به ناست یو سړي یوه خارو ساتلې وه هغې خارو باندې هغه یوه خبره یاده کړې وه ورته ویې چې خارو چېرته چې دانه پرته وي تک وله ورنکې لاندې به لومه وي برګو خپو کې به ونښلې خارو د الفاظ یاد کړي خو معنی باندې په معنی نه پوهېده چې د دې خبرې څه معنی ده دانه څه ته وایي تک څه ته وایي غبرګې خپې څه ته وایي لومه څه ته وایي نښتېدل څه ته وایي په دې نه پوهېده ځان سره به یې ټوله ورځ وي تسبیح به کېدای شي راغستې نن سبا مسلمان تسبو باندې ډېر زیات مین ټوله ورځ به هغې خارو وي وی به چې ای خارو چېرته چې دانه پرته وي ټک ونه ورنکې لاندې به لومه وي غبرګو خپو کې به ونښلې توجه مو ده دې خوا توجه خارو ځان سره دا شی صوتولو ستاسو غونې زمونږ غونې ذکر یې کوو سبحان الله سبحان الله په معنی نه پوهېږي خارو دغه ذکر کولو
مخکې یوه دانه پرته وه ور روانه ده ځان سره همدغه ذکر هم کوي ور روانه ده ټک شه چې دا دې له یې ټک ورکړه پورکه پو کې ونښتې ده نو چې کله ونښتې ده بیا هم ذکر نه پرېښود پیر صاحب ورته ویلي وو چې ذکر خو به کوې که پیر صاحب ورته ویلي وو چې ذکر به نه پرېږدې هغه نښتېدلې ده دواړو پښو کې غبرګو پښو کې نښتې ده پرړیږي او ځان سره وایي ای خارو چې چېرته دا نه وګورې ټک وله ورنه کې لاندې به یې لوموي برګو پښو کې به ونښلې ذکر کوي مالک پرې راغی چې ویني دا چې ذکر هم کوي همغه خبر هم کوي نښتې هم ده هغه ورته وایي چې الله دې دا کوم کپرې غرکه ده وړه باندې کپرې مازده لکه چې پکې نشته په خولې وایي چې چېرته دا نه وي نو ټک وله ورنه کې لاندې به یې لوموي هسې نه چې غبرګو پښو کې ونښلې په خولې وایي او پکې نښتې ولې نښتې وه په معنې یې ای مسلمانه مونږ کوې په معنې نه پوهېږې تبلیغ کې چلې ولګوه کالونه ولګوه د مانځه ترجمه خو کم از کم زده کړه د الله بنده قرآن ته عالم ته کېنه د قرآن ترجمه زده کړه ته الحمد وللضالین آمین نه پس چې کوم صورت وایې چې د هغې په معنه خو پوهېږي که نه کله چې ته صورت وایې چې تاله پته لګي ومن الناس من یقول آمنا بالله وی مجنون یې ورځې د لیلا دیدن پسې روانو لار کې یو سړی په مانځه باندې ولاړ دی مشهوره خبره ده د خبرې اکثرې دروغ دي خو بس هسې د عبرت دپاره واقعي او کیسې چې قرآن او سنت کې دي بیان د ټولې دروغ دي خو بس هسې هغه وخت تېرولو دپاره او د خلکو د اعتماد او د یقین جوړولو دپاره یې ملیان ذکر کوي خو د خدای دشمنان دي دا ورسره نه وایي چې د اکثرې دروغ دي جنګونه پرې مه کوئ مجنون روان دی د لیلا دیدار پسې لار کې یو سړی په مانځه ولاړ دی مجنون سیده پې تېر شي هغه زر زر سلام وګرځولو مجنون صاحب یې د لاسه ونیو ورته ویې چې مازده دې خراب دي که جوړې مجنون ورته وویل چې ولې هغه ورته وویل چې تا زه نه لیدم چې مانځه باندې ولاړومه زما مانځه مخې ته تېر شوې هغه ورته چې تا ولیدم چې مانځه مخې ته تېر شوم چې ما ولې نه لیدي ما مخې ته تېر شوې هغه ورته وویل چې ای د خدای ظالمه زه په لیلا باندې مین یمه ما ته ولیدې چې په مانځه ولاړې والله ته خو پرېږده ځمکه اسمان رانه غلط دي زه چې د لیلا دیدار ته روان ومه زه د ځمکه ګورم نه اسمان او ته د الله جل جلاله مینې او محبت کې سرشار دعوه لرې الله ته ولاړې او زه دې ولیدم نو دا ته الله ته ولاړې که ما ته ولاړې نن مسلمان مونځ کوي اثر مانځه کې نشته نن مونځ مسلمانان قرآن وایي قرآن په ده باندې اثر نه کوي دې قرآن صحابه کرام د بوتانو نه منع کړي وو دې قرآن صحابه کرام د شرکیاتو نه منع کړي وو دې مانځه صحابه کرام د فحشاو نه منع کړي وو دې عبادتونو صحابه کرام د ګناهونو نه منع کړي وو زما او ستا مونځ او زما او ستا قرآن ما او تا نسوارو نه نشي منع کولی منع کولی مشي لوی لوی شیخان وګوره لوی لوی بزرگان وګوره لوی لوی ذاکرین وګوره دومره چونډې به اچولي دې مانځه صحابه کرام د تمامې دنیا د کارونو نه منع کړل دې قرآن صحابه کرام د تمامو ګناهونو نه منع کړل ما وتا نسوارو نه نشي منع کولی ما وتا دا قرآن د مور پلار مخالفت نه نشي منع کولی ما وتا دا قرآن د ښځې سره په ښه معاشرت باندې نشي مجبورولی ما وتا دا قرآن معاشره کې او کلي کې کلي ګیرې ته نشي تیارولی فرق شته که نشته هلکه قرآن ناصر وتلی دی هلکه قرآن ناصر وتلی دی الله سوالونه او دعاګانې نه قبلوي نه ما او تا کې فرق دی قرآن مو پرېښی دی اے خلقه دا لوی کتاب دی خو په دې صفت باندې نه خلاصېږي چې ټوله ورځ دې تسبیح راغوستي دا لوی کتاب دی دا لوی کتاب دی دا لوی کتاب دی الله ډېر لوی دی الله ډېر په دې هېڅ ثواب تاله نه ملوي تاله به ثواب نه ملاوېږي چې ته کله دې کتاب باندې عمل وکړې عمل به پې هلکه یې چې دې نه ځان خبر په خبره مې پوهېږې هلکه بس زمونږ دغه جړه موږ نه چا نه چنده غواړو
نه چانه پیسې غواړو، نه چانه نوټ غواړو، نه بله مطالبه لرو، هېڅ شی نه لرو. الله په د الله حکم دی نن دې محلې ته راغلي یو، دې مسلمانانو وروڼو سره او دا کور کې ګیر چاپېر خویندو سره مخاطب یو، د الله د دین خبره کوو. 5 منټه پس مو دا یقین نشته چې موږ به بیا دې ځای له راتلی شو که نه به راځو، بیا به چېرته لیدل کېږي او که نه به کېږي. نه مو تاسو نه د ښېګړې څه تمه شته، نه مو تاسو نه د چندې څه تمه شته، نه مو تاسو نه د سلام څه تمه شته. چېرې ځي داسې خبرې وکړه چې دا خلک په ما مین شي. نه نه نه، ورک دي خلک شي، ورک دي د هغوی مینه شي. د چا مینه پکار ده؟ اے خلقا تاسو ته هم وایم لکه څنګه چې زه وایم چې زما ستاسو په مینه کار نه کېږي، دغسې تاسو سوچ وکړئ ستاسو هم د دې خلقو زما په مینه کار به کېږي د الله په مینه، کار به کېږي د الله په حکمونو منلو باندې. او د الله حکمونو دا څه شی دی؟ الله حکمونه قرآن کې راغلي. قرآن زده کړئ، قرآن ترجمه وکړئ، کورونو کې به مو جنتونه جوړ شي، محلې نه به مو جنت جوړ شي، دشمنیانې به مو ختمې شي، ورورولي به مو جوړه شي، پردی دروازې له به څوک ونه ګوري، خور لور به دې روانوي. والله ټوله محله کې به د سترګو غړولو سړی نه وي، سترګو غړولو سړی به نه وي. خور لور به دې ښایسته لباس کې روانوي، څوک به ورته د کتلو والا نه وي، توره شپه به وي، څوک به د لاس ورچولو والا نه وي. ټوله ورځ به ستا ښځه او ستا خور او ستا لور په کوټه باندې ګرځي، څوک به د خبرو جوړولو والا نه وي. ستا زوی او ستا ورور به غلط کار کوي، څوک به د مخ ورړولو والا نه وي، او هغه د غلط کار به مخ ته د رسولو والا نه وي، د شرارت کولو والا به نه وي. ستا په پاکې لور باندې به څوک د تهمت لګولو والا نه وي. دا به کله جوړېږي چې قرآن باندې عمل وشي. ای خلقو معاشره جوړېږي په قرآن، نه په مولیانو جوړېږي، نه په پیرانو جوړېږي، نه په تشو بېماني ذکرونو باندې جوړېږي چې په دې ولګېږي. داسې وی بر زبان تسبیح در دلگاه خر، این چنین تسبیح دارد که اثر، چې کله دې په ژبه باندې د الله نوم وي او ذهن کې دننه غواګانې وخورونئ، داسې ذکر اثر نه لري. هره یوه خبره چې بې معنی وي هغه اثر نه لري. خلکه یاد وساتئ بې غوره ان الله لا يقبل. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی ان الله لا يقبل دعاء قلب الله الغافل. کم زړه چې غافل دی، غفلت کې ته خبر اوځي په معنی نه پوهېږي، سوچ یې بل خوا هغه دعا الله رټې الله نه قبلوي. عزیزانو منګه صفت د الله او د الله د کتاب دله وکړو، هېڅ اختلافي خبره هم دله نه ده. دا هم درته نه دي ویلي چې موږ کې کمال دی، یوه جي زموږ جماعت کې کمال دی، یوه جي موږ بزرګان یو، یوه جي موږ چې چا لاس نیوه کړې ده هغه به جنت ته راشي، لږې خپې لاړ شي. نه من درته ووي چې ستا جنت و جهنم څه شی دی؟ قرآن. والله ای سپین ږیرو چې دا قرآن مو ویلی نه دی، عمل مو پې کړی نه دی، چې د تمامي دنیا سفارشیان در سره وي، تا قبر د عذاب نه خلاصولی کېدای شي. بوډاګانو وایي چې یاره مونږ به یې دې نه پس څه ووایو، او ویلی شي. کېنه ملا صاحب ته یو یو ټکی ته وایه، ګوره وید تا باندې فرض دي، زده کول په تا فرض، زده کول په چا دي؟ خو د الله کار دی چې ستا ذهن کې اچوي نه اچوي. اوس نه کېنه ماسخوتن یا سهار د مولانا صاحب نه ترجمه شروع کا، یو یو ټکی یا یو آیت وایه، که زده کېده ډېره ښه، که نه زده کېده مخکې ځه. چې کله مړ شوې الله به تا د علماو په صف کې پاسوي، ځکه چې تا خو شروع کړې ده که والله تعالی ټیم درنه. نو عزیزانو د بچ کېدلو والا کتاب څه شی دی؟ د عمل او د قانون کتاب څه شی دی؟ یوازې په صفتونو نه کېږي چې ته یې خپلوې، یوازې په دې نه کېږي چې صرف په ناظره باندې ووایې. یاد وساته قرآن ستا د آخرت د جوړېدو د بربادېدو لپاره کافي دی. الله پیغمبر علیه الصلاة والسلام له قرآن ورکړی دی، سنت د هغې تشریح دی.
نو نن نه پس به د قرآن ترجمه کوو که نه به کوو لاسونه پورته کړه کلکه وعده وکړه انشاءالله چې ځان سره کښېږدی برکت دپاره یې ووایه خو غولولو دپاره یې چې ونه وایه واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین